سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبالسند المتصل مني إلى الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه آمين قال باب قول الله عز وجل ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم توزا وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر وبه قال حدثنا أحمد بن أشكابة قال حدثنا محمد بن فذيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم صدق النبي الرؤوف الرحيم گرامی قدر جناب صدر مجلس محتمم و مدیر جامعہ نعمانیہ عثمان زئی حضرت مولانا مفتی محمد حسن جان صاحب دید مجدہم اکابر علماء کرام طلباء اعظام او پدغ مجلس کے عام و پدن مینو مسلمانان رون دا بخاری شریف دا ختم دا دستار فضیلت او دا تقسیم اسناد مجلس تے یو مرحلہ زمون تیرہ شوی دا چیغا دا دستار بندے دا دستار بندی من سہر طالبانو تا شوی دا دویمہ مرحلہ دا ختم بخاری دا او آخرہ کے دا دعا نا پس با بیا دریمہ مرحلہ دعا نا مخ کے با دریمہ مرحلہ زمون دا آسانی دا تقسیم کی گی تاسو رطول دوستانو نا دا ہیلہ لرو چی ترسو دا مجلس اختتامی اعلان نی شوی نو یو کس اون خوضے تاسو بڑیر اوقات دا خپل زندگی قیمتی وقتونو دا دنیا دا پارا تیر کری چا با دا شپیو بخوری کری چا با گودونو چارے کری چا با پا تجارتو پا دنیا دارے که خپل اوقات صرف کری او پا غیمانی تن شوی ننن با دا حضور پاک پا دی مجلس ام نن تانگے گے انشاءاللہ دا دا نبی علیہ السلام مبارک مجلس تے خواہ دا دا حضور پاک دا حدیث و مجلس تے نو خبر دا میں دا قدر تکی خواہ دے کہ ما مفتی سے ابتویل ہوں میں گوری زمان پا لس منٹا پینزہ منٹا کار نکی گی زمان با دو گینٹے ٹے میں دو گینٹے با زخ پلا خبر اکوں نو اگی پا اجازت باندے او دا استادانو پا اجازت نو دا با تنگی گئے نا خبر با ملے گی اگدیوی و زمان با کوششی کہ زمان مخاطبین دا دا طالبان کم وی و عوام زیادی نو دا با کوشش کم چه علمی مصطلحات و اصطلاحات استعمال نکم علمی خبر تالیبان و سرما ٹول کال کری دی اب کم اکم
او تاسو سره د عوامو دوستانو سره په ساده پښتو کې به خبرې وکم چې د مجلس نه تاسو ته فائدہ ملو شي او اسانه خبرې وي تاسو ته فائدہ ملو شي او د مجلس مقصد پوره شي. زمارونو دا کتاب چې زمون مخ کې پروت دی د دې لګون یو پټه تعارف د سره کو. زمون دا طالبان په دې کتابونو کې فنون کې دلیل اینی او لیمی وتوی د دې کتاب او د کتاب د مصنف مختصر غندې یو پټه تعارف ته تکم. طالبانو ته پته ردی ته دا خبرې منکړې دي او چې دا عام رونو پوه شي د کتاب عظمت و ته معلوم شي او د کتاب د فن عظمت و ته معلوم شي او د کتاب د مصنف عظمت داغي په زړه کې کېني. د دې کتاب مو مشهور نوم بخاری شریف دی. مونږ ته بخاری شریف وایي د خپل نوم نه دی رونو د دې خپل اوږد نوم دی چې دې ملا صاحب دې کتاب لې خاو دی الجامع الصحيح المسند المختصر من احاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم وسننه وايامه. نمجد اوجد نم يا دول غراني نبيع علماء طالبان جامع امام بخاري يا صحيح امام بخاري وتوي جامع امام بخاري او صحيح امام بخاري وتوي بیا مختصر شو بخاری شریف ہوتا ہو. بخاری دا دی مولا صاحب لقب دے لکہ او سڑی دا پیخوری او خلق ہوتا پیشوری وی پاکستانی پاکستانی ہوتا وی افغانستانی افغانی ہوتا وی ندتا بخاری وی دا دخپل نم دے محمد دا پلار نمی دے اسماعیل دا نکا نمی دے ابراہیم دا نکا دا پلار نمی دے مغیرہ او د نیکه د نیکه نوم بردز بده او د بخارا سره نسبت دینو بخاری وتا وای. معشومو چې پستر غولم شو مور به خدای ته جړای یا خدای چې کم بچی زما قابل و خیار او نیت می کړو چې د حضور پاک احادیث به پز دکوم نو خدای پستر غولم شو. نو په خوب کې حضرت ابراهیم علیه السلام ولید اته تپوس کی ولی جاړی وی اغو خیار بچے میں پستر گلن شوے دے وی مبارک تشا خدای جوڑ کرے دے جدے ماں بخاری راویخ کا نو پستر گو باندے جوڑ شوے تاریخ دو نے لیکی حضر پکی او نکتہ دا تاوے زمان کا نکتہ دا درونو چی حضور پاک فرمائی آنا دعا او جد دی ابراہیم وی دا دخپل نکا ابراہیم علیہ السلام دعائے ما چکل آغا دعا کرو چه ربنا وابعث فیهم رسولا منهم یتلو علیهم آیاتک و یعلمهم الكتاب والحکم و یزکیهم انکا انتا العزیز الحکیم. نو حضور پاک فرمائی ده دخپل نکا ابراہیم علیہ السلام دعائیں زماغا نقتدا دا که دا حدیث مضبوط کتاب او اهم کتاب چی چالی کلے دے چه غیر ماں بخاری دے که دا حضور پاک دا اقوال افعال صحیحاں مجموعه تیانا کړی دا او مته د حضور پاک مشن رسول دی اغا داغه جوړوالیم د ابراهیم علی السلام بشارت ته دا یو نسبت شو چې جوړ شو مور سره لال حج لا بل نور مسره احمد دی دی واپس را ل امام بخاری پاتش پڑھی را معشوم والی کې د لګیا دی او د حدیث و خدمت شروع دا سه خدمت یو کو احادیث پیدان سره لیکل د یو وطن او د بل عراق کوفا بصرا یمن شام مصر جزیرۃ العرب مکه مکه مکرمه مدینه منوره هغه کې لاړ ګرځي د حضور پاک حدیث جمع کوي. اوس خو بسړی یو مدرسې ته لاړ شي ټول احادیث په یو ځای را جمع کی دا خو ټول احادیث په کتابونو کې چا سره نو چاپخانه نه وي او نه فوټو سټیټ ماشینونه او نه کمپیوټر او سی ډی آلی دا سیزونه خونو نو چه سمرا حدیثو دا دا علماء سرو خوارا وارا دا بگرده دل او آغا حدیث پیرا جمع کن او قسم دی دمرا خواری کلی دا زدر تنشم وین دمرا خواری یو زلی وی چاتی تا پوسو کن وی دا دوڑه با دی سبندو بسو وی ما یو شواروز پا یو او پا دو بادامو گزاره کلینو وی اوچا دوڑے با میزان سر پلو پوری تڑا لیوا اوچا دوڑے نو چی ہوگی باشم نو آبا می پوبو کی خوش تکلا نو آگا دوڑے با می خوانا دمرا خوارے کلی دی
یو ذل او تقوی سونا وا یو حدیث چا سر او دو پس یو میاش مزلو که یو میاش چل دور سید نو التا که معلومات واقشتل نو دا غسلین استخته دلیو نو دوی وقف و ندایا کم نوار پس لار زنگل تا نو دا اسوالا چه اسراریش انتس زولی و ترا گنده کی اگه و تتش جولی را گنده کلیو اسراغ را بینیو زولی اخکتاو سندل چه اخکت زولی و سندل امام بخاری ورغی وی مرگری دی زولی کی دیسو وی دیکی خسنو وی دادی ولی را گنده کلیو تش جولی وی ساده خدا خدای اسمی پیرانی وکن وی خان وی یو حدیث موری دلی کتا سر دا حضور پاک تے یو میاش مزل میں مپسیو کر خدا رنا لارو وی کیلا ما سر یو ندی دیر حدیثی کدر تا بیان کم وی اس میں ندی پکار تا اس سر دو کوکلا یریگم ما سر دا حضور پاک پا حدیثو کتا گیو نگی دم رخواری دا پا شریعت کی من ندی کسو اس سر دا چل کئی اس خستا پا جب نپنی کی چو تاوی اس راش شاب مال قوالا دا جائز دی پا یو حیلہ باندے پا حیوانات سلی رانی سے شریعت دا جائز کردی دی خود عالم دا پارا دا مروت خلاف دا دا راوی دا پارا عدالت شرط دی سقا اگا صوب چی عذبت او عدالت دوار پکی عادل چاہتا وی چی تقوی او مروت دوار پکی تقوی چاہتا وی چی اجتناب قیدار امورنا چی شرعان قبیح و مستن کردی او مروت غیتا وی چی دا اغی امورن اجتناب او تجنب کئی چی کم عرفن خندی مولانا شبیر احمد عثمانی رحمت اللہ علیہ پا مقدمہ دا فتح الملہم گلی کلی دی وی که یو عام سلی سر طور سر بازار کی گردی نسو جرم و گناہ ندا خو که مولا سر طور سر پا بازار کی گردی دی دا مروت خلاف کئی دکی دا عدالت یو شی کم شو دکی مروت نشتا دن با حدیث دن اقل کے دراوی پا صفاتو کی یو شی پا دکی کم شو عام خلقی او پا بازار کے ناس تی او چولو والا تا اگر پا دگردن والی پا کٹکی باندے چولی خوری اس پروانشتا خوکمولا سے بھی او عالی بھی پٹکی پا سر او چولو والا تا پا کٹکی کے ناس تا او نوڑے نا چولا و باسی او ٹستے و باسی پا خلقی دا دا مروت خلاف دا مولا دا پا مولا با یوازی دا شرعی محرمات و مکروحات و نظر نساتی و عرف کے چکم شیخن لگی دا غیر بمزان ساتی یو دل دا کشتے پا سفر ترونخ نو مولیان خوی ساد اگا نو دا پیسیش میرے لے ما اورے دل اس منتم پتا دا مولانا ادریس کا نحلوی رحمت اللہ علیہ زمونگا مولانا سے محترم استادو زمونگ با ما دا اگا دا یو خاص شاگرد نوری دلی خاص شاگرد وی اغل دا گلے دا چابے چلنے ورطا پخوا دا اٹومیٹک گلے نیو چابے والا بے نو چی گلے کی بے چابی خلاسا چونو طالب تا بے بے وی دیل چابی ورکا وی دا خود ری دا چابی نا وی دا خود چلے گی اگا با چابی ورکا او ازوی با والا رات نو یودل طالبانو تا وی دا سیکل سمرا تیل درواز اس کی وی سیکل خو تیل نس کی وی از اماز وی خو ارسار رازی ما توی چی بابا پیسی را کا سیکل کے تیل اچو گورا دا دنیا پا کارونو سادا گار لیکن دا مولانا ادریس کان دہلوی علم تاو گورا نو وجود بدے اجلقے گی چی خلے کم علم ورکنے شاہ صاحب انوار شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ بابا جی را تا خبر اکول اگوی پا درس کی اوزل وی دا غنم متعلق وی یرا چی دا غنم دا اونا بسوم رئی غنم اونا بوٹی نا اونا دا بسوم رئی دنیا دا سوا او دنیاوی امورو کی سادتوب دم رہو لیکن دا شاہ سے فیض الباری کی کم تقریر لکلے شوے دے زمین دیر علماء با پاگا تقریرم نہ کوئی گی اگلے چا خدا کمیلہ مور کر دے زمان دے روک مفتی سے ندیم سے دامت برکاتو ہم دا علماء دیوبند بیان کرے دے جناب علماء دیوبند کہ پا مخدز مکا کم مقام لری او خدا دا ہوئی نا کم خیر خور کرے دے واللہ کدا سے بلسوکی نو علماء دیوبند ہو علماء دیوبند دا مدرسی بنیاد کیا خواده دے او نن پا مخد زمکا نن پا مخد زمکا که دا دین و دا عقیده و دا اخلاق و احسانات پتا سپراتی دی نو محسن اعظم
دا دقی مولانا قاسم نانوتوی و شیخ الهند دی تا دنیا کی او گره دا دین صبر فیدا روانا که دعوت و تبلیغ سلسله دا مولانا الیاس رحمه الله دا چا شاگرد دی دا دا شیخ الهند شاگرد دی شیخ الهند تا گونت ماتی کری دی دا شیخ الهند لدری اخوارای او کنه دا دنیا پا گوٹ گوٹ کے جہاد شروع دے او دا دنیا پا گوٹ گوٹ کے دا باطل سرا خلق تکرو دی او دا امریکی او دا باطل و قوتون و مقابلے تبر سر ایک ویکار دی قسم پا خدے چی دام اغا خلق دی چی دا دوی وجود تا دا دوی رگونو تا دا دار العلوم دیوبند روحانی بھی نرسے درے دا دار العلوم دیوبند کی خبر کل دا لون مدینہ شریفہ کے ناستوں مدینہ شریف کے باب عمر سر مخ کے لوگوں نے کہنا استم ال تک یہ مولانا سے وہ یہ وقت کے خ مزیدار بیان ہے کہ نو جو ما دا غت تپوس کو یہ کرسی باندھ خو اغا مولانا سے وہ مرگر نہ تپوس کو مرگر وے دا خور معتدل او انصاف دار سڑے اغا بیان دا سر کے لگے افراط تفریط نہ پاک او دی ای مون من باغشتل نو نم بیلر پہ عزت غشت ابو حنیفہ رحمہ اللہ او امام شافعی رحمه الله دیر په عزت او په احترام باندې د علماء نومونه غشتل او تاسو له دې خبرې خوش خبری در کوم تیر دل د حج په ایامو کې د حج د مخکې خطبه کې د مدینې شیخ کما کړی دا پیدا کې سیډی دل نه وګوره پیدا کې تیر دل باندې د مدینې شریفې د حج هغه خوږ آواز والے امام سنو مې دی خشته آواز یو نوی امام راغلی دی ماہر صاحب دے کہا کمی ہو دے شیخ ماہر صاحب اگر چی دا اختر نا تیر دل دلوی اختر دا حج نا مخی کم خطبہ دا مسجد نبوی پا ممبر کرے دا نو اگر دا امام صاحب پا حق کے کم الفاظ استعمال کرے دی قال الامام الاعظم ابو حنیفہ النعمان رحمہ اللہ تعالی داستان مدینی منوری دا تیر سابقت اختر نمخ کے دا مدینی دا مسجد نبوی دا امام دا حضور پاک بگوان کے دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نمو صفات اس خورے توی شوی دی پخل کو خبر بدل ہے نا اسو دنیا دا امام صاحب تاریخ قتل دے دنیا امام صاحب اکت چے امام صاحب کسا کمالات و دنیا تا سمر دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فیض رسے دے دے انا پویتیا ختم دا غد تیارا دا خلق پرانا الحمدللہ بدل دا اقرار بخا مخا کئی او سلے نو دار لوم دیو اگا مولانا سے بڑیر دے افراد تفرید نپاک کلی بیان کاؤ نو دور توار علم کین آستم نو خوخ میں شو بیان سوالات جوابات ختم شو نو ما اور سر خبر شو روک لی ما عربی شو روک لی اپا ما پوئی شو اگا اردو شو روک لی نو ما تو بھی آپ پاکستانی ہیں مائے ہاں جی میں پاکستانی میں اپنی اردو کہاں سیکھے ہے اردو بے نکم لیز دکڑی دا ما تو جی دا خود دا برما ہے دا برما او دلتا دا مدینی شریفے دا سعودی نیشنلیٹی ما تا میلاو دا ما پلار تا دا منگتا او جامعہ کی دلتا کی دا استاز میں ما بسیب بن پا برما کی اردو شتا انتا کی تا اردو دکڑی دا ما دی نئی سیب میں نے اردو دارلوم دیوبل میں سیکھے ہے دارلوم دیوبل کی بھی اردو دکڑی دا میں تا سیب دارلوم دیوبل کی سکول الدلی سکول تپوس میں دیکھاؤ ماتوی آپ کو پتہ نہیں دارلوم دیوبند صرف آپ پاکستانیوں کو معلوم ہے آپ کو پتہ نہیں ماتوی مات علم پا دارلوم دیوبند کے زدکڑے دی علم بے پٹکے دارلوم دیوبند کے تڑلے دی اور فارغ التحصیل دا دارالعلوم دیوبند دے میں یہ دا خبر اور کستر گلہ ماسی اس کیوں بے دے میں افسوس اللہ دا دارالعلوم دیوبند بچے دے دا مدینی خور ترہ رسول دے افسوس کہ نن دا حضور پاک پا جمعات کے او دا نبی علیہ السلام پا خورا دا دار العلوم دیوبند دا بچینا دا حدیث و درس روان دے او یو مشر بل عالم دے پا مکہ مکرمہ کی مکہ ناستے دا باب العمرے صلی اللہ علیہ وسلم مطاف کے لے سخ متشدد امام سے بندی ترازو او پا اموی ترازو لے انتہائی متشدد اردو کی تقریر بکاؤ اس دا توسیہ شروع دا ناغا تقریر بن شوید دی سخت تقریر بکاؤ دیو بند مانی ترازونا دیو بند مانی ترازونا ما تا پوسو کی بنیاد میں اُلٹاؤ ویدا خدا و حلی دلوم دیو بند فازل دی دلوم دیو بند فازل دیو بند آغا رنا دا جناب چی داست دا شمی
او یا د ډیوې رڼا نه ده، د یو بند د نور رڼا ده، د یو بند د څوارلسمې سپوږمې رڼا ده. خو که خاپېرک وی چې نه زما په سترګو تیاره ده، نو لوم الخفاش لا یظلم البدر. خبره خلاصه. نو دارالعلوم دیوبند بچونه خدای ډېر لوی فیض رسول دی، دارالعلوم دیوبند بچونه خدای امت ته ډېر لوی خیر رسول دی. بهر کې خبر مانه بل طرف ته لاړه، خو خیر ضروري خبره هم وه. دې پورې مې خبره کوله چې علما کرام دا سادهګانی د دنیا په مزاج کې. نو شاه صاحب مې یادو چې شاه صاحب به د غنم اونې بوټي ته د غنم اونه وې. نو امام بخاری لګیا دی پیسې شماري او یو تیلی د بټوه د هغې کې واچولې. غل ورته نه ګوري، غلولی دي چې دومره ضربونه روپۍ دي، ملا صاحب سره دي او په بټوه کې واچولې. هغه ورته نه یې کتل، شیشه غشتې. امام بخاری کې روان شو، غلم ورپسې روان شو. امام بخاری کشتی ته وخت، غلم ورسره کشتی ته وخت. چې سمندر کشتی دریاب کې لاړه، غل چغه کړې وی خدای مو بخمانه یو بټور او کښوی دا دې رنگ دی، 2000 روپۍ دی پکې په چا سری را لای راکی. امام بخاری حیران شو چې خدای پاکه دا غل د کشف خاوند دی او کسه مسله ده. دې خدای والي ته خو زما د پیسو شمېر هم معلوم او د بټوي رنگ هم ورته معلوم دی. غرخوا شیشه غشت بیا چغه واله، بیا چغه واله. هغه مانګي و دوی څه شور دی جوړ کړی، خو چې په چا دې شکی ولټوه. نو غل خيار وګوره، ادا غلام په عقل کېږي، بے عقل سړی غلا نشي کولی. هغه د پښتو متل دی، خواره ته نه ویم، خدا به ویم چې غلم د قاضي بچی وي. خطرناک ټکی مې پرېښو. نو بهر کې نیغ په امام بخاری ورننه، بل طرف نه شور وکړه، یو لټی بل لټی، اخر کې په امام بخاری راغی. د ده خو پوره تفتیش یې واغېش، خوشې پیدا نه شو چې کشتی خپل منزل ته ورسېدله. امام بخاری ته کوس شو، روان شو. نو غل ورپسې روان شو چې خلکو نه ځان نه شو. غل ورته وي استاد یا ملا صاحب، هغه زمانه چې څه اصطلاح وه، کاکا حاجي ماما جو درېږي وې دراو وې نور تم خپې او زم خپې م، خو هغه بټوه دې څه کړه وي. تا خدای بې خو باسه په ما د غلا دعوه دې ونه کړه. نو بټوه دې څه کړه وي؟ خو د کشتی غاړې ته شوم، بټوه مې سره د روپو دریاب ته وغورځوله. دا ولې؟ خو یا بستا شوی و یا به زما شوی وکړ. وستا کېدې نه شوه، ما له خدای علم را کړی دی، دا زما پیسې وې، تا نه شوه ګټلې. وی بیا دې ولې دریاب ته وغورځوله؟ وی ساده تا ته پته نشته چې زه څه کار کو. زه د حضور پاک د حدیثو خدمت کو. سبا به تاریخ ولیکي چې په امام بخاری په کشتی کې د غلا دعوه شوې ده. نو څوک کیدی شي دا رښتونې دعوه وګڼي، نو زما حدیث به څوک نه قبلی. نو خیر دی که زما زرګا او روپۍ دریاب ته لو شوې، خو چې زما د وجې د حضور پاک په لمن داغ را نشي. دی ملا دا کتاب لیکلی او بیا څونه خواري کړې ده چې دا ټولې جمع کل مسوده وته وایي او بیا صفا کل مبیزه وته وایي. نو دی بیا په ریاض الجنت کې مدینه منوره کې د حضور پاک د روزې مبارک کې خوا کې کړې وي. هلته لګیا دی او لیکل کوي د ده خپل قول درته ویم. زیرته نقل کوم د حافظ ابن حجر پر په حواله دې څه وایي؟ وی ما کتبت حدیثا الا اغتسلت وصليت ركعتين واستخرت الله تعالى حتى تيقنت صحته. وی چې ما څومره حدیث په دې کتاب کې لیکلی دي، په دې کې سره د مقررات چې معلقات یو ځای کې، تعلیقات چې وته وایي او متابعاتم یو ځای کې او مقرراتم یو ځای کې، نو دا نه زرا او یو کمتیا حدیث دی په دې کتاب کې. او چې دا معلقات او متابعات دی لري کې صرف احادیث د نبی علیہ السلام، خو بل مکرر چې مقررات وسره، نو دا 2000 او 215 یا دی. او چې مکرر دی لري کې، نو بیا دا سلور زره تقریبا جوړیږي، تقریبا 9000 کذا احادیث. نو 9000 کرته دی کتاب لغسل کړی دی او 15000 رکعت ولا منس کړی دی او 9000 کرته ولا استخاری کړی دی. نو تاسو نه ټول له تپوس کو دل به خدای قبولیت دی کتاب لا ورکای کنه به ورکای. دی وجنا علماء وای چې صح الکتب بعد کتاب الله الصحیح للامام البخاری. ولګم پویو لګم پویو دې زمانه کې دا بازي
دوستان دی اغه یو کټه په مونږه اعتراض کوي لګي اعتراض کوي باندې دوستان ما ته مخ کول کې چا د مسلې ټلیفونو کده مسلې ته پوښتنه کوم هر کس مخاله کی چې مسلې ته پوښتنه کوم ما جواب ورکوم دلیل یې وغوښته وی دلیل دلیل څه دی مې بچي په ټلیفون کې مانه ته پوښتنه صرف د مسلې ته پوښتنه جواب بدر کوم اګه دلیل غالي نو مې بیا راشه دلیل برته ذکرو خې مدرسې ته راشه یا جمعې پر اسکور ایم راشه مینه کنه ما ته به دلیل خې نو مانه بعضی وخت کې لګه خلینا سخت او خېږي مې دلیل غواړم مې یو مې معلومی کی دا چې ته ناپوی نه کې د مسالې ته پوس کې مې ته خارختی یې پتا خارخ لگے دلی نو ما وی ته خارختی یې او مې انا جزیل کل محقق حدیث کی راضی کنا انا جزیل کل محقق مې دې وخانو باندې جو پخوا خارخ لگے دو ناغیب ولا د پګاړه کې دنه یو لرګی خخ کړي نو هغه اوخ په پاګل لرګی پورې ځان مګر نو خارخ به سړی ده نو مې انا جزیل کل محقق مې استاد غرون کې لرګی زم راشه دل تبدل ملو غرم خارخ به دې خشي جواب بدا مزلی دا دلیل زر در کر دا سادگان خلقی او تا تیلفون بلتا تیلفون دین کے انتشار پیدا کر او بیا اگر تیلفون نا باز خبر حذف کی او خپلی پکیولی کی دا خبر ندا ہاں که یو سری دا نصب ریگی او یو سری دین پوری ملند کینو بیا دا چل وزر کوا جو زیل محقق ولا جوڑے گا نو دا غیر پارا دتا وی غیوی انا کوي تاسو بخاری تا صح الكتب وای او د دې په بازه حدیث عمل نه کوي ذکر افول دې حدیث ولې په عمل نه کوي زمارو تاسو په طلب کوي کوم د امام بخاری په ټولو حدیثو نه د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ عمل شته احنا نه د شوافی او شته نه د حنابل او شته نه د موالک او شته او کدا شو کې تراس کې نه پیدا کوي شته امام بخاری په ډیرو مسائل کې احمد ابن حنبل سره موافقه کړې پڑیرو کہ شافعی سرا دی زان متحدو راجح خبر دار پڑیرو کہ امام ابو حنیفہ رحمتہ اللہ علیہ سر موافقہ کرے کہ اسو کے تراس کی داغین دا بخاری پر دیر احادیث و عمل نشتا اس تا سوال باقی پاتے شو کہ ار کلا دا صح الکتب دے نو بیا دی پٹولو احادیث و حناف و عمل ولے نہ کہ رونو دا منم کہ دا صح الکتب دے بالکل خود حدیث دا عمل چه کل اختلافات را شنو بیا ترجیح من ورکاو نو دا ترجیح یو وجه اصحیت تی خودی پور انحصار نشتا دا ترجیح بلا وجه دی لکا مثلا یو مثال بدر کم یو حدیث بخاری کی دی اصح دی بالکل صحیح ترین روایت تی خدا مبیح دی بلخوا ما سر یو بل حدیث صحیح دی اگر دا ابو عوانہ دا صحیح دی اگر محرم دی نو دا ترجیح محرم لور مبیح لنا ورکاو دلتا با بخاری کی او حدیثی او دا با دا نبی علیہ السلام دا یو جوزی فعل اثبات کی یو جوزی فعل دا نبی علیہ السلام او تازی شذوذ خدا صحیح سره جمع کیږي چاسته وای چې ثقه مخالفت درجه نه وکي نو راوی دې ثقه دي ارجح نه مخالفت کړی دي بل خو حدیث ته مستد احمد ابن حنبل دي داغه متابعین شته داغه تایید په حاصل دي په نور رجال باندې یا داغه تایید حاصل دي په نص قرآن یا داغه تایید حاصل دي په سنت مشوره هغه له په ترجیح ورکو نو دا دل تبال خلق خطا شي یوازه دارالمدار د ترجیح دا په صحت نه دی ښه ځان پوه کې د ترجیح نور ډېر طرق دی صحت ته او څور ته ویل کېږي علو د سند دا او بیا محرم له ترجیح په مبیح دا قول له ترجیح د په فعل قیدی کلیه له ترجیح دا په یو واقعه جزئیه باندې محفوظ د ترجیح د په شاذ او شاذ صحیح ترجمه کې د شاذ معنا دا ده چې صحیح مخالفت د ثقه نه وکي یا د ارجح نه وکي یا واه دویم در تویم طول احادیث پده که منحصر نده با بخاری شریف که امام بخاری پخپلا وی ما تا دری لکا حدیث یاد دی دری لکو که دو لکا غیر صحیح و یو لک صحیح و دا ما دا غیو لک صحیح و انتخاب کرده
یو لک صحیح احادیث د تیاد ولا د پشرت یو لک صحیح او د صرف څلور زره وروړي دي باقی نه دی راوړل نو یوازې احادیث صحیحه په بخاری شریف کې منحصر نه دي دا د خپل یو څو احادیث سید ابو عوانه شته مسند احمد ابن حنبل سے مضبوط اسانید دی معتاد امام مالک رحمت اللہ علیہ دا حدیث صحیحہ مجموعہ دا دے ابن خزیمہ صحیح دی مضبوط کتاب دی دا سے نورم شتا او دتا سو تیو لن بسال درکم دا بخاری و دا مسلم نفس یو عالم دے ابو عبداللہ حاکم اگر یو کتاب لکل دی المستدرک علی الصحیحے دا ابو عبداللہ نیشابوری حاکم اغلی کلی دے دا دی دوالو پا شرط کم حادیث تے او صحیح دے امام بخاری و دے امام مسلم او دوی ندی ذکر کرے اغاغا ذکر کرے من حصار نشتخا پا دے مخطا کے گئے دیر حادیث دا دی کتاب نا علاوہ نور ترمیدیو شلو سا کم مسلم شریف دریابتو غردو او کدا دا حدیث نور کتابونه دریافتو غرضو اخو نشو غرضو لی ام دا حضور پاک حدیث دی نو یو مجتهد پا یو حدیث عمل کئی بل مجتهد پا بل حدیث عمل کئی نو دا حد دا اصح الکتب بعد کتاب اللہ دی دی که زمان اس اشکال نشتا اگر چه ابو علی نیشابوری یو پوٹے پا کسی اختلاف کردی خو علماء اگر حسن نظم او دا صحت پا پا نزای لبزی فیصلہ کردی دا کتاب اولی که او بیا چه کله به حدیث دیگه نو قلم به تیر کاو هغه بوره به ځان سره جمع کولا وی دا سره جمع کې نو چه کله مل کې دنو وصیت وکاو وی چې دما د غسل وب گرما وې نو په خشاک کې دا بوره واچوي چې دې تاو بو تاو رسې دا او بو تاو زما وجود ته رسې ورون ازمایشونه په ډیر تیر شوی او خو دغه تنه شمې لري په امام بخاری سونه ازمایش یو ځای نه بل ځای ته هجرت او بل ځای نه بل ځای ته مسله د خلق القران دین مخکی بابونه پاغی خودی دی دا خلق القرآن پا مسالا دین مخکی لنبی باب دی اگر زمانه دا معتزل اوا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائی وی بنی اسرائیل دو یادلی وی دا ما امت بدری او یادلو که تقسیمی گی سوکے دری او یاد وی یو بجنت تزی و دو یا بدوزخ تزی یو چی جنت تزی اگر سوک تی ما انا علیه و اصحابی چی اهل سنت والجماعت و توی او هغه دوه یا ډلې څوک دي نو د هغې رؤوس یو څو ډلې دي یو د سر د ډلې معتزله دي دا پنځلس ډلې شوي دي معتزله پنځلس ډلې دي دویم روافظ دي هغه دوه دېرش ډلې دي روافظ درېیم خوارج دي هغه دولس ډلې دي څلورم مشبهه دي هغه پنځه ډلې دي او پنځه بل چې دي پنځه برجئه دي هم پنځه ډلې دي او بلا پکې یو بلا ډلې د هغې ته جبریه وایي هغه درې ډلې دي دا ټول دا شپږ ډلې د دې ټولو فرقو سرخیل ډلې دي نو دا دغه زمانه کې یو ډله پیدا شوې معتزله یې ورته وې خطرناکه ډله وه امام بخاري ورسره مقابله ده خلق القرآن کې وروسته درته لږ بیان پکې کوم نو کله یو خوا سفر کله بل خوا سفر نو یو گورنر ورته چول امساو یو والي په یو دینی مسله څنګه چې زموږ مولانا صاحب تاسو ته بیان کې مخکې وو هغه وی راشه دا کتاب زما په محل کې زما بچو ته خایا وی دین نسبکم درباری مولا نه وی خله ما بچی به درځي هغه وی ته ځان له خایا وی داسې چاپلوس مولا م نه دا نشم کولی که ستا بچی د نورو طالبانو سره یو ځای کینی فبها کینی میرا لیږه وی زما د علاقې نه وځه بس بستره و آغشته غریب روانش سفر یو ده نبل خواه بل نبل خواه اخو ده آغا خیرو و برباز شو یو ده که پوز بکستان که او کل ده خرطنگ ال تیرشت داران و ال تران جمعی منزب و ده خالیش پاوا اخو ده تیلاس پورتا که او سوی ناشنا دعای کرده ده ده مرک سوال من ده نبی علیه السلام من کرده لیکن علماء وی یه سری ده دین پا فتنه یریگی یا د خپل حیا په مفتون کې دوه یریږي نو بیا د مرګ سوال کولیش لا سه پورته کو وی اللهم قد واقت علی الارض بما رحبت وی خدای استاز مکه ډیره فراخه ده خو په ما تنگ ده الله استاز مکه ډیره فراخه ده خو په ما تنگ ده فقبضنی الیک غیر مفتون خدای ما ځان تقبض کی خدای فتنه د مرګ مې وساته نو ډیر خولې ته وبه ده وساته لاړه دیو عالم خوب ولید و خوب که نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قولید گنش میر مرگری دی و سرا نا عالم دی تپوس کی حضرت سکوے وید امام بخاری استقبال لرا غلی ما
نو چه پاک معلوماتی واغشتل بعینه اقا وقت وفات شوه چه کم وقتی حضور پاک داغه استقبالیه در روح کلی دلید رونو چه بیاد دفن که دا قبر نبی خوشبونت لما شور خبره نو شاک خلقو بدا خوشبونت دا پار خور تختولی نور باچولی شاگردانو بیا با خلقو تختولی نور باچولی آخر که شاگردانو اللہ تسوالو کو وی خدای تر دا بزرگی و کرامت خکارکه مون پا غم اختی وارا و خور چو نو بیا پا قبر لرگی که خود داغی نفس خوشبو بنده شوین داغی مولا سیب دا کتاب لکلی نو خدای با قبولیت ورکی که بنا ورکی بہترین کتاب شو کہ دا ترسو چانی میں لے کہ شل کالم مدرسو کے تیر کی او دا بخاری نیوے لے مون و تعالیم نو آئیو نو پٹکے ور پسا رو او نو ور لسند ور کو گویا کہ دار امدار دا علم پدق کتاب دے دار دی کتاب متعلق یو سو ضروری خبر میں عرض کرے رابش اس مقصد دا امام بخاری رحمت اللہ علیہ دا باب والی مناقض کا یو مبحث تے اگر دے بعض خبر بدے دے طالبانو تا کم تاسو ببتنگے گئے نا چونکہ دے درس سر تعلق لری اب اما دا پختانو خبر پشپیلی کے در تاڑو ما دی بپی پیشی تاسو ببتنگ نشے یو مبحث مون علماء دلتا ذکر کئی پر ربط الخاتمت بالفاتحی سر دا زمون علماء تے دا تعبیر کردے دے خوزت دا تعبیر نکم ردم نکم پا کابر علماء خدا تعبیر تے نکم ربط خدا غسی دونو میانس کی اتصال لری دا خو یو پا اول کی دے او بل پا آخر کی دے دیتے تعبیر کم پا حسن النظم و ترتیب دے امام بخاری رحمت اللہ علیہ دا نظم اول اختیار کو رنبی کتاب الامام او آخر کی کتاب الرد علی الجہمیتی او غیرہم و کتاب التوحید دا اولی دویم رنبی کی دا وحی باب رون او آخر کی باب رون دا وضع دا میزان دا وضع دا میزان اور ان بھی حدیثی دا نیت رو انما العمال بالنیات اخیری حدیثی دا سقل دا کلمو دا درنوالی رو دا والی ظاہر کہ خوی تراز طالبان کئی کہ دا حدیثم دا معتقد دا کتابم دا معتقدات سر تعلق داری اعتقادیات ایمانیات کتاب التوحید نو دا کتاب الیمان کی لکل پکارو التا پکارو دے دل تاخر کی والی رو سلو جوابون دا تبیر اختصار کن لنبی خو احتماماً خطیب کی تقریر کئی نو محتم بشان مسئلہ لنبی ذکر کی بیامیانس کی نوری خبریو کی تبصیلات وغیرہ او آخر کی وقصص او آخر کی بیاغ محتم بشان خبر خلاصتاً ذکر کی نو لنبیم کتاب الیمان رونا آخر کیم کی دا تعقیدی باب احتماماً لشان المعتقدات والایمانیات بس رنبے شورم دا ولی دا منچ سمرا عمال معاملات جہادون تعلیم تعلم دے ترسو چی ایمان پا مبدو پا منتحا کینی غیر مقبول اول کم دا صحت دا عمالو دا دو جلدو دا کتابونو دا صحت توقف پچا دے پا ایمان او اخیری کی بیاس شیرے بیاج کا خاتمہ دے خراب شوا ارسو دوڑا شو امام حبید رحمت اللہ علیہ پسیرے صغیر کی او حدیث نقل کرے دے مشہور الفاظ خدا سے کہ من کان آخر کلامه لا الہ الا اللہ دخل الجنہ اگر چہ کم نقل کرے دے اگر الفاظ دا سی دی من کان اول کلامه و آخر کلامه لا الہ الا اللہ دخل الجنہ نو چونکہ دا دو جلد کتاب موقف تی پا ایمانیات و بد انہم انتہا انہم نو اول کم ایمان والا معتقدات و کتاب آخر کے ہم او احتماما ہم محتم بشان شہدے نو اول کم ایمانیات رستم ایمانیات او درم خبر صدا حافظ ابن حجر دکری دا فخپل کتاب کے فتح الباری کے وی شوروم دا اشرف نے اختتامم پا اشرف خطابہو مصر او جناب بعض علماء وی اغیر بلا وجہ لیکی اغیر وی امام بخاری طالبان تا ارشاد کے ٹریننگ در کے ٹریننگ پویئی لی تب پویئی کیا نا ٹریننگ بدر کئی پویئی بدی جس اگر عقید خرابا نکی نو تا تا پڑن بی کی ردو کا پچا پا معتزلہ و خوارج و مرجعہ و پتیر شوی لی حل تیم ردونا اکلل پا اغا خلقو چی دا عقیدی پا باب کروانے کئی نو آخیرے کی بیا ردونا شورو کل پا معتزلاو او پا دے جہمیہ وغیرہ و باندے تا تیر شاد در کی جی گوریزان اولا آخرا بیدار ساتا چی سوک دل عقید خرابنے کی مستقض اسے گا او دا عقید رد دا پردان تیار ساتا دا سلور وجید رنبی دا وحینا شورو کل آخرے کی بیا پا وزن دا عمل ناول دا روح دا تربیت تبعی تقاضا دا
لکه دا بدن یو خپل طبعی ترتیب دی دا روح خپل یو طبعی ترتیب دی دا روح غذا وحده وحنه شروع کلا او دا روح چه کل کمال تو رسیگی نو فیده به پس ظاهریگی فیده به ظاهریگی پا وزن دا عمل چه دا سمرت دو جلد کتاب دی اوه دا دی فیده و پا وزن دا عمل ظاهر دی وجه حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیه لکی وی آخری دا آثار و دا تکلیف نا وزن دا عمل دی ولی آغینا پس یا جنت دی و یا دوزخ او دوی موجه رونو دادا چه دی اشارت دیتا که جدما دا دو جلد کتاب دا نقلی دی نقلی او نقلیاتو باندی ال اعتماد کی چه استناد وحی تای لکه اول که دا وحی کتاب او دا نقلیاتو فیده ظاهری کی پا وزن دا عمل ناخر که وزن دا عمل ربی حدیث دا نیت خیر که بیا دا سقل دا درنوالی دا عمل دا والی وی دنیا که دا انسان دا عمل تعلق دا نیت سر ری که نیت خو ثواب شتا که نیت خرابو ثواب نشتا انما الاعمال بالنیات معنا در توکم دیر خلق غلط معنا کی دا اردو والا وی دار مدار دا عمل پنیت دی دا ٹک معنا ندا دار مدار پنیت ندی دیر عمل متحقق کی جزا و عقاب ہم پیشتا و نیت نشتا قتل خطا شو مسئلہ دا خود شافی سے مسلک دے غصی حت مقدر کی معنی دا دا انما الاعمال بالنیات کہ دا عمال و تعلق دا ثواب سر دے دا نیت پنیت دا ثواب سر دے کہ نیت وہ ثواب بھی کہ نیت نو ثواب نشتا کہ نیت سمر اعلو لکہ دا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ جے فتبک بغضا کی چندہ ورکلا نیت اعلو مال کمو اور دا حضرت عمر نیت داغه مال او خاغه نه لک کمزور یو نو د حضرت عمر میدان وګټه کوي نه ګټه نیت سره په عمل کې درنوالی پیدا کیږي په دې تاسو په کوم په یو نس کې راځي الحسنۃ بعشر امثالها یو پلس بل ځای کې راځي مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل الله کمثل حبۃ انبت سبع سنابل یو په وسوا ورپسې راځي والله یضاعف لمن یشاء دا غیر امجاد دا ولی سوال کوا چې دا یو په لس پی که یو په اوه سبه وي او که دې نه به زیات وي نو علما وایي دا فرق په اخلاص دی اخلاص کم دی نو لاندې مرتبه یو په لس اخلاص زیات دی نو کجور هم خدای د احد غر ته رسی حدیث کې راځي نو دنیا کې د عمل تعلق د نیت سره دی او په آخرت کې د عمل تعلق د چا سره دی د تلې سره دی په کوم عمل اگر درون و ثقیل و مقبول جنت تب پیزے او چه کم نیک عمل اگر سپک شو اما من خفت موازینه فا امه هاویا نبی آبا دوزخ تا دی اللہ دی مستی دا خو آگا دا مبحث شو خو ما دک زر در تاوی بلا خبر امام بخاری دا باب ولی مناقض کا دا پا معتزل اورت کے معتزل اوڑی را خراب فرقت را شویده رونو تاسو پا دی پوی کم پا دی نمس دل نشتا معتزله او پنو فقیده گورشتا عقیده اشتا لکه زر ادوی او سوا عقیده در تخیم تبخ پلا معلومه که جلال چهاری عقیده اشتا مراوج عقیده لکه ردی یو عقیده داوا ده خلق و ظالمانو که ده قبر عذاب نشتا ده یو عقیده داوا و سم دیر خلق دی که ده قبر عذاب نمانی لاسه ده کنه ده ده دوی دویم عقیده سوا وی ده اولیاء و کرامت نشتا دا دی دریم عقیده سوا وی معجزاتو نمون کردی حتی غط معجزه دا شق القمر چه قرآن کی ذکر دا اقتبر بساعت و شق القمر اغینم دی انکار کی تاویلات بگی کئی او دا خبر واحد مفید دا علمیت نخو مکمل دا ظالمان من کردی حالکه خبر واحد نمانم دا مفید دا علم دی خبر واحد وی اختاسو وی پخبلا وای چه خبر واحد مفید ده زون ده او زون خواد کلا و تخمین تا وی این زون لا یغنی من الحق شیعا نو چه کم شید زون مفید ده غیر سفید بی بی وقوب بچی زون خدری معنی لری یو ده زون معنا تخمین اتکل ده بلکل منم این زون لا یغنی من الحق شیعا او بل زون یقین پا معنا مستعمل ده قرآن شریف کشتا الذین یظنون انهم ملاقو ربهم یا قرآن شریف کی راضی کہ سال لو باسی وظن انه الفراق والتفت الساق بالساق التظن په معنی یقین نه او د ظن بل معنا جانب راجح حد مقارب لليقين ذو چم خبر واحد مفید د ظن دغه د جانب راجح مقارب لليقين یاد هغه بل نه یاد متواتر بدل کده پیدا کړ بل معاشره کې چې موږ سمره عمل کو په خبر واحد نه کړ دل تمات سو کوی چې خدای دیو بخا او ال تراشا او پلان کې مړ دی او درې بجې جنازه ده زم نګوري خبر واحد حجت نه مال به متواتر راولي نو تورنګ زې برا پسې غونډې راولي دا
دا قمه قلبي وقب بچي دي دا قلب بچي يا ماتي او سړي وي دي کوي کی مردار پروته دا او په دې او دسمه کا ومسکا زم رو ته خبره واحده دا خبره دې نه مانه مال متواتر را ولا نو متواتر به کم نه دره وي يا ماتي او سړي وي دا پلان کی زويما دا پلان کی زويما زوت امرو دا خبره واحد دستا قول اکبر نشته نو چې کم وحده پیدا کړي نو مرته سوک نشته متواتر والا بوزم ټول اطمان دی ته رنگ چې وته ګوره چې دیتی پیدا کیږي دومره د خبيث بچی دی الکه متواتر تواتر الکه دی حجت که ټول دعوی دی ختم شي قرآن شریف کې زمون چې څومره دلایل دی د دنیا په دعوو کې فاستشهدوا شهیدین من رجالکم قصاص په دوو ګوانو ثابتېږي ها قصاص رجم په څلورو ثابت خبر واحد نه غلا په دوو لاس کټ کې دا خبر واحد نه دعوی به جوړه معطل شي دا ډېر خبيثان غنده فرقه او سلويخ کاله دوی حکومت کړی دی شروع یې د مامون رشید د زمانې نه شوې ده او اکابر علما یې وهلي دي امام احمد ابن حنبل غوندې سپینګري مولادي وهلی دی په مسله د خلق القرآن کې الله اکبر که دا واقع وګورم بې اختیاره سترګو نه اوښکې اوبېږي داسې ووهه بغریب یې بوته اتکلو باندې لاس وخپونه تړلې او اسوته وی شاب خیجا نشو خطینو قل مخی با پریوال داغی وقتی عمر شپیتون اوڑی دلی دی سپینگیری مولا دی پسر پتکی لری با دربار که بادشاہ تا پیش کو او دا بوی غزالیمان طول ناستو دسر اقبل شاگردان امتلیو وی شا تکیل وی سمسال دستا سر ایدا پا مسال دا خلق القرآن که قرآن مخلوق دی که غیر مخلوق دی سوئی مولا مولا خو دیتا وی کن خلق وی دا مولیان مناظری که جگلی که مې زما په عقیده کې څوک عمله کوي جنگ باندې کو څوک به کوي جنگ زمیندار به جنگ کوي که دکاندار به جنگ کوي اسې تاسو ټولو نه تپوس کوم د حضور پاک په ناموس یو سړي حمله وکړه جنگ به کوم که به نه کوم جواب راکې د الله په وحدانیت چا حمله وکړه جنگ به کوم که به نه کوم په قرآن زما چا حمله وکړه جنگ ټول مال جایز دي که ناجایز دي زما په اسلامي نظریاتي سرحداتو عقایدو او ناموس رسالت چا حمله وکړه میدان ته به وزم که به نه وزم نو زه به څه کوم زه به صرف مونځ کوم جومات کې زه به صرف تسبیح لوم په ګوټ کې او که زه به میدان ته وزم قسم په خدای قسم په خدای چې زما په پیغمبر زما په خدای زما په رسول او زما په اکابر علما لاندې به راشم زما په اکابر علما او زما په عقایدو څوک رد کوي چې دا سر پې پرېږدم دا زمان نظریه دا ما تا خپل استادانو خولی دا دا زمان نظریه دا ما تا صحابه خولی دا دا ما تا حضرت یاسر خولی دا دا ما تا بی بی سمیه خولی دا دا ما تا حضرت خباب خولی دا دا ما تا حضرت بلال خولی دا دا ما تا حضرت حذیفه خولی دا دا ما تا شاه ولی الله خولی دا دا ما تا مولانا قاسم بن نوتوی و مولانا حسین احمد مدنی خولی دا دا زمان میشن ستاسو میشن بدهی څوک چې ستا په عقیده د پیغمبر په سنتو د پیغمبر په اخلاقو حمله کوي چې مسلمان مسلمان یې زړه به دردی کې میدان ته بوزي دی کې د هېچا پروا نه ساتم مولیان جګړې کوي مولیان مناظرې کوي نه به کوي مناظرې زما ابو حنیفه ته یو سړی مشرک وي زه مشرک وي مناظره به نه کوم زما امام شافعي ته یو سړی مشرک وي مناظره به نه کوم زما احمد ابن حنبل سپینګیری مولا ته یو امام ته مشرک وای مقابله به نه کوم څه به کوم ښځو غوندې بنګړي واچو کور کې کینو دغه بنګړي چول ښځې لپټه په سر واچو کور کې نه اطمینان سره دا خو زما په عقیده حمله ده زما په ابو حنیفه حمله ده زما په علمای دیوبن حمله ده خو تاسو دفاع به نه کوم خامخا به کوم دله ځان مستقذیل کې ویښ کې حالات بدل طرف ته روان دي خوف لري کې د خپل ځان نه شجاعت او جوان مردی په ځان کې پیدا کې والله ژوند او مرګ د الله په لاس کې دی چا لاس کې دی عزت ذلت د چا لاس کې دی شوق سره وایه مال او دولت د چا لاس کې دی عزت ذلت چا سره دی فتح بد حق قیدا بملاک ان شاء الله زما په دا غوند کې په افغانستان حمله وشو په دا غوند کې په افغانستان یو اسلامي شری نظام او پکې د قران او سنت نظام ما په خپل کتل کله دا د اوو کوم چې 100% اسلامي نظام دروغجن بنشم ان شاء الله
هغه ځنه او پسې دوه یا دي کې دوش په تملکو نرالل نه د ټوپ شکل کې معنی زما قران چینج کلرې لرې کسو ته ویل کېږي وېرشت قران یې قبضه کړه ما معنی زما شریعت قبضه کړه زما په خزي بمباری وکړه زما د دنیا خزي کونډې شوې زما د دنیا لوړه دا غریبانانې یتیمانانې شوې زما د طالبانو دی مرو ته پټکي واچولې شو په خاورو راښکلې شو د حقایق درته وایم مبالغه نه کوم تاسو ته پته ده زموږ لوی لوی اکابر علما سپینګیرې علما په کنټینرو کې بند شو او زموږ علما یې وتړل په پلي باندې تیلي وته ورته کړل او په غټو غټو کویانو کې وغورځول جنګ به نه کوم د دې باطل قوت مقابله کې میدان ته به زه نه ځم او کوزم زه به دهشتګرد یم وایه کنه نه خو د هغه نه زما اسلامي سرحد محفوظ دی نه زما قومي سرحد محفوظ دی نه زما د بل سرحد محفوظ دی نه به کوم جګړه دې ته زه میدان ته نه ځم نو بیا بنګړي واچوې بیا لوپټې په سر کې مرګ و ژوند خو د خدای په لاس کې دی امریکې پسې څوک تللی دي کیلومیټر هزارو کیلومیټر دور څوک تللی دي ما پسې راغلی عراق کې وینې تر ننه پورې بیایي د دنیا په ملکونو کې زمونږ په سر اور بل کړی دی اور دی بدبخت سپیره اور یې بل کړی دی افغانستان کې تر ننه پورې سوړ نه دی جوماتونو کې اسونه مال وتړل او قرآن حکیم په لیټرین کې وغورځولی شو سم ځای کې لیټرین کې نو په قرآن کې که مسلمان غیرت نه کوي مړه دا خو مسلمان نه دی سر دې له به زه جنګ نه کوم دې له به زه کوتک نه رالم دې له به زه ټوپک نه رالم زما قرآن دې راخلي په لیټرین کې دې غورځي ها دا خو ثابت امور دی انټرنیټ باندې وګوره ښکاري زما علماو له مرو کې پټکي اچي نن افغانستان علماو ته هغه ټیم دی هغه وخت دا دعا مقدر ورته کوم چې امام بخاري کړي و چې اللهم قد ضاقت علي الارض بما رحبت نن دا غوي زینب افغانستان کې شته نه دلته شته نن ستا په خلکو باندې ډرون حملې روانې دي شروع دي په مسلمانانو ماشومان او ښځې پکې مري دې لپاره به زه خبره نه کوم دې لپاره به زه ما مولاتوب څه فایده ده بیا بخاري ته بیا مه کینه بوستین ته مه کینه جمعات کې کینه چې تداخدان له خمه د ادارې محمدي کوو چې کور ته ننوځي بنګلې چو لوپټه په سر دا ما ته بیا کابر خولې دي امام احمد ابن حنبل څه وایي چې میدان کې ودرو وی وایه قرآن مخلوق دی که غیر مخلوق اسه وی وی چې څوک وی چې قرآن مخلوق دی کافر دی بادشاہ هم د دغې قید ودلی دی بادشاہ سلامت هغه معتزله مولیان ورته وی په تیم د کفر فتوا لګو همې قیده ده القرآن کلام الله غیر مخلوق دی کلام نفسی بالکل غیر مخلوق دی ونیسه دورې ولا ورکه الله کمیسه ورته د جیلیانو واچو پرتګي وته د جیلیانو واچو جلات ته وها دنیا ناستره زرګاو خلق ناستی اوس بنګری د حدیث استاد د شپګو لکو احادیث حافظ وفي قول د لس لکو احادیث حافظ داسې مولا مخامخ ادری او دورا ورکی چلومبه دورا ورکوی بسم الله چې دوی مدوره ولا ورکوي الحمدلله چې درې مدوره ولا ورکړه وینا لله و انا الیه راجعون چې سلول مدوره ورکړه ولا حول ولا قوه الا بالله چې پنځه مدوره ورکړه وی القران کلام الله غیر مخلوق خپل دعوی وکړي او چې بلې ورکړه وی لن یصیبنی الا ما كتب الله لی چې بلې دوره ورکړه بلاند پرتوغا خوشلین د پرتګا خوش له د شاګردانو چغې یا خدای وال خو پخپل دے خو زمونږه غسبنګيري مولا به ټول عورت ښکارا شي دنیا کې رسوا بشي دا بس کېږي پرتګ لاندې پرتګا خوش له چې وښی له دا امام احمد سر داس اسمان ته اوچت کړ صاحب د مرقات د کلی په اړه به جلد کې حواله درکو سر اسمان ته اوچت کو پر تو پخپل اوچت شو ور پورې پیوس شو یو کم دیر شیا یو کم سلویخ دوری یو ویرا شیدا مولام یو سه شاگردانو بوتو چه کلا هوش کراغی بے هوش او غریب هوش کراغی
نو طالبان تپوس کوي سبب دا بسم الله دی ولي وي وي دا الله نوم سره مدد به حاصلون په دویمه باندې دی دا الحمدلله ولي وي الله الله ویله تمه وکړل دا غي وخت کې مړه ته وکړل چې دا دی وارو دا وجه نه مې لب ګډوډ شوی خو نه دی لبی پدی مسئلہ تین ولار دے کنا نوی لبی پدی اخپل مسئلہ کلک ولارو ماوی الحمدللہ او پدریم غزار میں انہا لیللہ زکو چی مصیبت کی بیوے نو او سلورم کی ملا حول ولا قوت الا باللہ زکو چی دام دا مصیبت پوخ کی بکی گئن مخلص دخلی رزاتنا بغیر نکی گئن او پبل کی مخپل مسئلہ واضح حقا چی القرآن و کلام اللہ غیر و مخلوق ہے او دا بل میں ہوئی چی لا یوسی بنی چی اللہ سے مقرر کری رسی گی بن وی سب پر تک کی دیوش دید او سر دی اللہ تو چت کا پر دوا خوش دید مونگ دیر او یری دو او پا جلا شو تا سوی وی بزم او یری دو نو سوی دانوی چی خدای دا ما پر در آوال ما سر اللہ تو چت کا ما وی یا رحیم و یا ودو یا ذل عرش المجید یا فعال لما تورید اللہ ان كنت على الصواب فلا تهتك ستري خدای کده په حق نما پر دمان نو ما پر تو خپل چت دې سپیر هغه مو هلي معتزله دا متشددين او ظالمان نو چې وی وه چې وفات شو احمد ابن حنبل دا نقطه و چې وفات شو الله سره مخامخ شو الله وتو احمد یو سخ وخیده لصدر کم وانتی صدیق وخی جدر تدر کم وی اللہ ستار ازا غوانم سغوانم ستار ازا اللہ و تسوی وی احمد دا سی انام در کوم چی بید پیغمبر نا بل چالمانه دا ور کرده دا سی انام در کوم او غدا دی چی ما سر چام ملاقات کرده نو پردی نا پوری غاره کرده تا تا پردل رکوم دا با دی مختنیغ نگو گو اولائک آبائی فجئنی بمثلهم اولائک آبائی فجئنی بمثلهم اذا جمعتنا یا جریر المجامع دا کابر دی دا مجتہدین دا زمان مشرات دی دا دیمون مقلدین باہر کے زمان رونو دا معتزلو 40 سال حکومتو کو معتمد علی اللہ بیا رست دویو نسیر آگلے دی آگا بیا دا فتن ختم کرے دی دا کابر علماء نو امام بخاری رحمت اللہ علیہ پدی ما او اے امام شافی رحمت اللہ علیہ تجید مدادری چلنجو القاغوت سوئی عجیبا دیکھا امام شافی رحمت اللہ علیہ دا دول سکالو پا عمر کے محدث تے دا محدثین حالات نکو گورے دا مجتہدین 12 سال کی عمر میں محدث 12 سال درس حدیث کہو مرغے برا نہ پرے ہوتے دو مرغے پا جگڑا بھی دو مرغے نو پزمہ کا پرے ہوتے امام شافی سے پکیر آواغش پاگا مرغو دا پاسا کی خواد لکا ما شومان مرغے نہ نیسی پٹکی پہ دا پاسا کی خواد نو طالبان و سر ناس تو اگیو خاندل چی دا زمون شیخ تا گوارا دا ما شومان و کار تا گوارا اگو دا دولا سکالو قدیار دا سکالو ناسوی وی اس سبی سبی ولو کان ابن نبی وی ما شوم بیام ما شومی که دا پیغمبر بچی ولی دونا کموم دا کی لگیا لی دا زمون مجتہدینو دا لوی خلقو دی خوارے کڑی دی اس بس حلور پی نمسلی ازدکی توبہ و باز سوک بہت سارا خبر نہیں شک سلو پی نمسلی ازدکڑی دی اس سر ابدا خوا دار تولو پر چل ازدکڑی دی انکہ پا دی خسرین مجتہد نجوڑی گزارہ کوا لگے ہو کم بخت ہے سکے سپلے بری اوش لیگی باہر کیف زمارونو خبر میں دے پورے کولا چی دا مسئلہ کے نموتدلہ و داقی دیو کرامت دشتا موجزات نمانا شق القمر موجودة نمانا وبلا سلا أفعال ده عباد ومخلوق ده عباد دي أصلح ده عباد وأنفع واجب الله دي أو صور تبيني كيجي ده عذاب قبر نمانا جنت دو زخن دي پیدا روس تبا پیدا كيجي كل نش ده سورات تاسو چه ورتوائي كل سورات كل كل توي سورات ام لاري توي ودا نش تالكا ويختنا نري دي وطوري نتير دي فدي بسو سنگل دي ايو بڑا جالل انوسي وطي والي جالل کی گوریا و دعا دا نو تا صبح میرا بانی کوئے دا اللہ دا خاطرہ ما تبا عفو کوئے دا مارور دے مولانا محمد فقیر صاحب شیخ ولدی صاحب آگا تبا معفو کوئے او زمان مفتی صاحب دے آگا تا مخی پخ پلا میں زم در کوئے پس کوتا ہی شوی دا غنا ہم عفو بکوئے
دا مدرسه ناظم سے متو اللہ دے دا مدرسه نور پسو کے انتظام انتظامی دے طرف نتاو سر سے شیوی تول بابا خیخا استاس حقوق دا منغالا کے پراتی دی للہ بابا خی خودے دا پارا درخواست ہم نکو ہم تا معافی بکوے او منگ لبا دعا گانے کوے او منگ بتاسو لدعا گانے کوے دا یو نسبت قائم شو دا منگ استاسو زستاسو او دا رسول اللہ منز کے نسبت شو تو کسی کی دبو حضرت مفتی سے زبا او دا رسول اللہ منز کے نسبت ہو دارنگی مولانا سے زمانگ استاسو منز کے نسبت تے نو دا دا نسبت با تاسو لاج ساتے او منگ با دو خبل دعا گانو کیا دوے منگ میں انشاءاللہ تاسو با دعا گانو کیا دو تاسو منگ سر دیر خو وقت تیر کرو دو مرد ادب وقت تیر کر تاسو چی زر نشم بیلی زر دا اللہ ندا سوال کم چی خدایا دی تعلیمانو چی منگ سر کم دا ادب او دا احترام وقت تیر کرو اللہ دا دی اجر منگ دیلی نشور کولی پر وردگانا دا دی اجر دیلی پر دنیا پا وقت واقع دوانو کی ورگی او خدای تر دی لوی خدمت تیوان نو دا ادارہ ستاسو مور دا دی با پورا خیال ساتے دی سر ربط بساتے تعلق بساتے منتبعات وکوے او مفتی صاحب زمونږ ډیر قشر دی قابل احترام دی ټول طالبان مله زمونږ قدر کوو مونږ عزت کوو زمونږ دا پټکي خو ستاسو د مخه دی که طالب نه وي نو مونږ ته چا ملا به وي که طالب نه وي نو ما پټکي به په سر کړي که تاسو نه وي ما ته بخاری به پرته وه نو ستاسو د مخه دی که تاسو نه وي دا ابن نعمانیه به وه که تاسو نه وي محتمم به وه که تاسو نه وي مدرس دا خو ستاسو د برکت دی دا زمونږ عزت ستاسو د مخه دی دا زمون دیگه ستاسو را برکت ده او دا دی مدرسه دا طول ترقی دا ما برکت نره دا ما دی رور خبر او کلمه که پدنه دب که حافظ عبدالسلام سیب دا دا خپل عقیدت و خپل امینه ده دا زمان برکت نره نه دا بلچه برکت ده دا دا حضور پاک تا ده حدیث و برکت ده رسول اللہ و برکت ده حدیث و برکت ده حدیث و برکت ده من بزر ده و برکت ده احمد رضی جنت پر دوریا کے روان تارے دے حدیث مبارک و برکت تارے نبی علیہ السلام برکت انہوں نے دعا بکوے دعا گاروں کی وہ شامل ساتھ اقبل او مدرسی دا پارا بالخصوص او دی عوامو دا پارا با دعا کوے تاسو رجا ڈوڑے در کردی دی چاہ جلے چاہ در کردی دی چاہ جمعاتون کی حصول ہے نبی علیہ السلام دو مخشوی دی مدارس پورا دین خدمت کے ان کو بولا و طالب پر دنیا کی بیسوں کا جنتے رہے ان کے دنیا کی کمزور دے اگر مولا و طالب دے ان کے دنیا کی دخل کو پر نظر کی کمزور دے مولا و طالب مولا تبقى من المظلوم تبقى مولا تبقى من ربی کسا تبقى دین دا خاطر مولیان نن پا جیلونو کی پراتی دی مولیان نن پا دین دا خاطر پا اس منو پنجرو کی پراتی دی علماء خودن شیدان بھی علماء خودن جامعو شلی دی علماء خودن جامعو نقلاس بھی اوپر بڑھ بھی علماء نن لارن لویلوی اکابر علماء زمان لارن خورو کی وزن بود افغانستان خورا تندن بود افغانستان خورا ده مولا پا مینا مالا نده ده مولا و طالب پا مینا مالا نده وزن افغانستان خورا رب العالمین ده کافران پا مینا مالا نده الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. دعوك يا الله زمك درسونا قبول كي الله زمك درسونا قبول الله زمك درسونا قبول الله زمك توبي قبول كي الله زمك قناهنا معاك كي الله زمك قناهنا معاك كي خدای زمون گناهونه معاف کړي خدای مونږ واړم کړي دي لوی گناهونه م کړي دي خدای مونږ پټ گناهونه م کړي دي ښکار م کړي دي الله زمون ټول گناهونه معاف کړي خدای زمون واړه او لوی پټ او ښکاره رومنې اخیرې ټول گناهونه معاف کړي الله ستا د دې بخاري مکه توبه وباسو
سالنی درس وقت توبہ نستغفرکم نتوبو الیک نستغفرکم نتوبو الیک نستغفرکم نتوبو الیک قضا زمان گناہونا معافی اللہ زمان گناہونا معافی خدا يموت كنا نفاك اللهم نقنا من الذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم اغسل خطايانا اللهم اغسل خطيئاتنا ومعاصينا وسيئاتنا بالماء والثلج والبرد اللهم باعد بيننا وبين خطايانا كما بعدت بين المشرق والمغرب اللهم نقول هنا معافك وهذه مدرسة الدرسون قبولك اے مدرسے دے ہر مدرس درس قبول کی اللہ ضرور طالبان خدا کاملان فاضلان محدثین مفسرین جوڑ کے اللہ ضرور طالبان محدثین کے اللہ دے مفسرین کے اللہ دے دین خدمت دے والے خدا دے حدیث دا فیض دے نصیب کے دا حدیث رونا دے پر سبب دے دنیا گڑ گڑ تو رسول کے اللہ دے حفاظت نصیب کے اللہ دے دا ابدان و دے دا اولاد حفاظت نصیب کے اے دا اموال و اولاد حفاظت نصیب کے ایدا با و مہات و اولاد حفاظت نصیب کے ادی پر عمروں کی برکت ہو اچھے درسوں کی برکت ہو اچھے خدای دی پٹکی اہتمام دی پدل کے پیدا کی تیری قدر دی پدل کے پیدا کی دنیا گڈ گڈ تے خدای دی خدمت دے پارا اور اسے جدی بہار شعبہ کے تے اللہ خدمت والے جب کی نور سو مخکنی شاگردان دی خدای دی قبول کے اللہ دی خدمت تے واغشت لے کے اللہ دا ابدا میں حفاظت ہو کے دا اولاد حفاظت ہو کے دا بال حفاظت ہو کے دین حفاظت ہو کے خدای کدی تے ست تکالیف نصیب دی تعلق بدی باپ کی بدی جمعاتوں کی سڑی روڑے کھوڑ لی خدا اگر تکالیف ولا درف ولا درجات و ذریعہ کر دے اللہ پدی جمعاتوں کی جدی عوام و دوستان و دمو کی خدمت طالبان ہو تو اللہ دے علی اجر ول پدوالا جہان ور کے او تمازو تو رنگو رزل و گرد نوا لا کو کی چکم دے دم طالبان دے رو چا روڑے ور کر دی خدا ایت رزق فراخ کے خدای دے دنیا و آخر خیر نصیب کے او دے دنیا و آخر دے شروع و دے فتنوں نے پامن کے اساتے دم طالبان سر چا بنا کڑے او یا سوت بنا کئی خدای تو سر بنا محبت کے رب ذل جلال تو سر بنا محبت کے خدای دی مدرسے تے دو کہ اللہ دا مدرسہ کامیاب کے اللہ دی مدرسے لا برکت نہ ور کے خدای دی مدرسے لا ترقی ور کے اللہ دا مدرسہ دا پاکستان لیو مدرسو کے شمار کے خدای دا مدرسہ دا پاکستان لیو مدرسو کے شمار کے اللہ دا نعمانیہ خدای دا دین دا حضرت نعمان پشانت عالمان جوڑ کے دین دا حضرت نعمان ابن ثابت پشان رحمہ اللہ پشان فاضلان مباسے نوی مدرسی مشر محتمیم صدر مولانا محمد اسحائیل سے او بیاد امون محت مشر مات مات ما بہت اتروے مات بیروارا بھی ما بہت اتروے حضرت مولانا روح اللہ سے رحمہ اللہ کہ دی مدرسی پا گوان کدل تمہن سر پراتی دی اللہ داغی پا قبرون انوار نازل کے خدا دا مدرسی خدماتی قبول کے بس تقصیرات شیویتی معاف کے حضرت مولانا عبدالجلیل صاحب رحمہ اللہ نمو دے جان مولی صاحب والد صاحب دلتا نزدے دفن دے اور دے مدرسے کی مدرس ہو دارنگ نور جملہ مدرسین کی دلتا سمرہ پاتی شوی دے وفات سوی طول و مغفرت نصیب کے و قبرون انوار نازل کے نمو مفتی صاحب دعا کے نوجوان دے خدا دے پا عمر کی برکت پیدا کی اور دا خدمت یہ خدا قبول کی اور دا مدرسے خدمت بتا اللہ آسان کی خدا دے مدرسے لا غیبی مدد ور کے خدا من حیث لا احتسب دنی مدد ہو کے اور دی جملہ اخراجات انتظامات خدا تو پورا کے خدا استار دین مدرسہ دا خدا تیرا دی مدد ہو کے اللہ اس عمر مدرسین دے اللہ دا ٹول کو عمروں کی برکت پیدا کے نہ دین نہ فرش توفیق والا ور کے اور تے خیر نصیب کے دی مدرسین استاد سنے میں خدمت ہو کو دا مدرسے دی مدرسین استاد خدا سے خدمت ہو کو صورت نے لگی ائی لگا دا خادم خدمت چ بھی اللہ تعالی دے صلی والا ور کے ندی صلی والا دا علم نہ نشو شاعت پر صلی کے بس بس با سلسلہ کی قبول کی خدا عمروں کی برکت پیدا کے یا اللہ کی دچا اولاد دی تو ولا اولاد ور کے خدا کی دچا اولاد دی تو ولا اولاد ور کے خدا کی اچا ناری نہ اولاد دی ناری نہ اولاد ولا ور کے اللہ کا دکم والا کان و خذ نشتا تو ولا نکاح کے صالحان دی دار خذ ور کے کم جن کو خاوندان نشتا خدا صالحان خاوندان ولا ور کے زمون لوی دوستان دی پدی مجلس کی مسر ډیر زیات منډه ترنے والے خصوصا پورے غاړه زمون دغه دا شی مونږ دې لپاره مرګرو لګولې چې پورې غاړه کوم کسان مونږ متنخ کارو هغې دپاره هغې څه د بجلۍ څه انتظام کړی دی هلته څه شی لګولی چې زموږ دا ټول مجلس هغې ولیده پورې غاړه زموږ حمیدالله صاحب
حمید اللہ خان سے باغی تب دو کے یہ خدا پاک کی عمر کی برکت پیدا کی رضل مقاصد یہ خدا پورا کی اور اللہ تعالی روزگار برکت کی اور دارن کی غسل کے نورم چا خدمت کلی بای دوستان دے بجلی پر سلسلہ کے نٹول نو منن شو اگشتے تو اللہ خدا خیر و برکت ورکے اور ہم سر خصوصا دلی تبوان دی درو کی ادی نور سسٹمونو کی چاپ تعاون کرنے دے خدا کی دلاری اجر پدوال جہان ورکے رب ذل جلالہ زمون دے ایمان سعادت نصیب کے زمون دے اعمال سعادت نصیب کے خدا زمون اخلاق دے حضور پاک بشاد جوڑ کے خدا زمون اعمال کے اخلاص پیدا کے عقائد کے تیقن پیدا کے خاتمہ مو بل ایمان کے نبی علیہ السلام دے سنت و تابع دار مو جوڑ کے الہ العالمین مجاہدین کامیاب کے اے نہ مکان و حیث و مکان خدا سے کامیاب کے خدا دا چ سمرا کا کفری دل یو دے شبری او خصوصا پا افغانستان کے دکا مسلمانان و خلاف خدا دی لے شکست ور کے یا اللہ دا افغانستان خورت محفوظ کے خدا دا افغانستان خورے دا طالبان و دا علماء ڈیری ویریس اللہ افغانستان خواهر رای داغی کامیران پاوینو مالک رب دل جلال داغ خمیس قوتونا خدای پاکا نیستو نابود کی او خدای تیر در زلت پر داود رسوائی سر داری افغانستان نو باز عراق کی فلسطین کی چیتنیا بوسنیا کشمیر او جسم را اسلامی و مالکو کی دیور بل کرده خدای تیر دا کافران حلاک کی خدای تیر زلزلی پر آوال اللهم خذهم اخذ عزیز مقتدر اللهم خذهم اخذ عزيز مقتدر اللهم خذهم اخذ عزيز مقتدر ارو المسلمان حفاظت نصیب کی سو کہ دعوت اللہ پلار کی لگی ہے خدمت کی خدا اگے لم کارونا آسان کی تو تا کارونا آسان کی اللہ دین خدمت ورتا آسان کی سمر اعتماد کی کہ دین اسلام آباد کے اجتماع روان دو کہ خدا پر خیر سر تو رسے زمون دے اعتماد کی کم آثار برکات خدا پاک روحانی دی اگ برکات مدعا و گردنما کو علاقے تو رسول دعا کہ رب دی پاکستان ملتا خدا پر عمل کے قرآن سنت دے نام نام اللہ دی ملک دی وطن حفاظت ہو کے اور دی ملک دی وطن حفاظت ہو کے او خلاص سر دعا کہ حکومت او طالبان چے مذاکرات شروع دی دعا کہ خدا کامیاب کی اللہ دا مذاکرات صلح لبون دے خدا دا مذاکرات کامیاب کی اللہ دا مذاکرات کامیاب کی اللہ دا مذاکرات کامیاب کی اللہ دا طول علماء او دینی مدرسو دا عالمان و طالبان حفاظت ہو کے رب ذوالجلال سے زمون راضی شے خدا دا قبر حشر دا عذاب نہ مساتے او دا نبی علیہ السلام پر نقش قدم مروان کی او دا خوارے دا لگی لئے خوارے دی خدای را لقبول کی سوک چا دا مدرسو خدمت کی او سا خدمت کی اللہ تعالی خدمتونا و لقبول کی اچا مردگان وفات شوی دے اللہ تی مغفرت نصیب کی دا مو یو دوست دے دغی کی ما پا سبت بیلی کی گی پلی غوت مانزو کی دا مو گا فقیر جی سیب آجی فقیر ماما سیب دا غی خدم بی بی وفات شوی خدای دے مغفرت نصیب کی او نور کم باز علماء کرام دوستان و زمون سر رشتہ داران وفات شوی دی خدای دی مغفرت نصیب کی او کسوک مریضان دی پدی مجلس کیا پا کرون کہ اللہ تولا شفا ورکے خدای طول و مریضان دا شفا ورکے اللہ طول و مریضان دا شفا ورکے خدای دا حاجت مند و حاجتو نفو رکے خدای دا تنگ دست و تنگ دستیا لرکے زمان بعد دوستان دی او دی مدرسے سر منصر ریف مومک و تعاون کردی مردان دی بعد دوستان دو کہ جی خدای پاک والا دراز عمرونا ورکی خدای پاک رزق و مال کی برکت پیدا کی دا خدمت یې خدای قبول کړي زموږ یو بل دوست مونږ ته د کتابونو په سلسله کې ډېر زیات مدد کړی هم د مردان دی دوکه چې خدای پاک دا هغه صدقه قبول کړي خدای پاک او ماته دا دوکه چې خدای پاک دا توفیق نور هم راکړي خدای ولا نور هم ورکړي او سمالي پر اشاره یې خدای دا هغې نه په خیر وساتي دوکه ټولو دوستانو ته چې څومره دوستان دي رب العالمین ته د خیر او د برکت جوړ نصیب کړي بعض زموږ دوستان زموږ ته دعاګانو ویلي دي خدای چې څه دعاګانې په زړه ته ولا قبول کړي الہ العالمین زمون دے مدرسے جو سمرا راکین دی دا ٹول پا عمرون کی برکت پیدا کی سمرا معاونین دی پا عمرون کی برکت پیدا کی سمرا دوستان دے مدرسے سر مالی بدنی تعاون کی چندے ورکی تو انہ داغی عجر پدوانا جہانا ورکی خدا ہے سمرا دوستان کی دی منجس ترا غلی دی او پا دین ورون کی منسرا والار دی اللہ دا ستا دا بخرا غلی دی خدا ہے پاک دویل داغی عجر پدوانا جہانا ورکی اللہ عجر والا پدوانا جہانا ورکی خدا ہے دا ڈک اللہ سنو سر واپس کے واگانی والا قبول کے خدا دې موږ بچی د لوفرو د جنن او ساتي الله موږ د مخلوق د شر نه ساتي خدا چې د څه پریشانې ټینشنونې هغه په خوشاله بدل کړي الله زمون پریشانې په خوشاله بدل کړي زمون ټینشنونې په خوشاله باندې بدل کړي خدا دې رسوایو د ذلت د جنن مو ساتي د حاسدین او د حسد د مو ساتي
او د بغزانو د بغزونو نه مو ساتي الله د سکیمرانو د سکیمونو نه مو ساتي او چې څوک مونږ ته زمونږ اولاد ته زمونږ مالونو د سکیمونو سازشونه جوړي خدای دې په خپله په سکیمونو کې ورواچي مونږ ته محفوظ کړي العالمین د امت مسلمه لاجو ساتي خدای د اسلام لاجو ساتي او په ټول امت مسلمه کې اتفاق او اتحاد پیدا کړي زمونږ د حرمین ولله حفاظت وکړي او مونږ ټول د حرمین ملاقات له حج عمره نه بار بار بوتل کړي رب ذو الجلال دی مجلس چې کوم علما کرام د باندې تشریف راوړل دي خدای دې ټول په امور کې برکت پیدا کړي او د دین خدمت ته واغشتل کړي الى العالمین موږ له دعا درځي دا به وایو چې الله رسول الله صلی الله علیه وسلم کوم سیدونه غوښتې دي خدای غضب نصیب کړي او چې هغه د کوم سیدونه امان غوښتې دي الله مولا ته امان راکړي خدای زموږ روحونه او الله زموږ بدنونه خدای دې د لپاره قبول کړي خدای دې موږ ته ټول د دنیا او د دین دواړه کارونه آسان کړي خدای سے پریشانی ٹینشن میں ٹول مول پر خوشالو مانے بدل کے اور دنیا و اخرت کی ذلت و رسوائی نے حفاظت و پامان کی اس ہے علماء جی قبل دین خدمت کی خدا غدی خدمت ولا قبول کی خدای بیان نے اخرت کے سوال کو کہ چا سودا دماں کا استاد دی ناظم ناظم سید متو اللہ سید ابرار مولوی سید دی اور اس طرح خپل ٹیم دی دل خدمت دی مدرسے کو دعا و تو کہ خدای پاک کی دا خدمت قبول کی جو دعا کے دے یو ڈل دے مضاربت په شکل کې راوته ده او زموږ ډېر زیات علما کرام دای په نرغه کې راغلل او ډېر علما ته تاوان ورسېد علما باندې خلک نیک ګومان کې خلکو پیسې ورکړې هغه ظالمانو ته هغه پیسې ووهل او کې چې دا چا دا پیسې د دې علماونه وهلې دي دا علما بدنام کړې دي خدای هغه پیسې د هغې نه راوباسي او په زړونو د رحم اوبت وکړي او دا پیسې دوی ته ورکړي او که ظلم کوي ظالمان دي بیا حلاک کی جسو ظلم کی ظالم نس بیا خیرہ پکار دا خدای دی بیا حلاک کی رب ذو الجلالہ زمون گا خپل رضا خپل لقا پا دوارا جہانا کی نصیب کی زما والی سیب ما سر ریل روی خدمت کی محنت کر لی او زما بابا جی ما سر ریل پا دی ما پا دی ما مولی تالی بے کدا گوی لی ریسن او دوارا وفات دعا وطو کے جب دے پاکی پا قبر انوار نازل او زما بچی دی دعا وطو کے جب دے پاکی پا قبر مقصد انو کی کامیاب کی والد سیب میں بیمار رہا خدای پاک دی ولا روح صحت ورکی او زموږ د مفتي صاحب والده بیمار ده هغې ته مو وکړي چې خدای پاک ولا روغ صحت ورکړي تاسو کې د چا والدین وفات دي الله ته مغفرت نصیب کړي د چا والدین جبدي دي الله ته رازونه ولا ورکړي او روغ صحتونه ولا ورکړي خدای ته زموږ نه راضي شي او د ریاکارونه او د شرکونو د رسوماتو د بدعاتو نه په امن او امان کې وساتي دا مدرسه په دین باندې الله آباده کړي دا مدرسه الله په دین آباده کړي دا مدرسه په درس و تدریس آباده کړي رب دا مدرسه ټول طالبات کې د فنون دی او کدا نور دی الله ټول کامیاب کړي وصلی الله تعالی خیر خلق محمد و علی و صحابه یو خبر ټول وره یو منه خدای منا دا مارو یو درخواست دی ما تاسو ته خیره پورې بلګی ساري به زموږ یو لږ دولس منټه پاتې دي دا مارو ستې خو یو درخواست ټول نه کوم تاسو دلته یې او کپورې نه لکه واره صاحب دی دا چې تاسو لیدل دا د نبی علیہ السلام یو چمن دی دا مدرسہ اوس ورو خدای زمونږ د ټولو دی او کدا خدای आवाज دی د مفتی سے بتا زنه تاسو کو جسو کوئی چې خدای مولانا گل بادشاہ دستا درن نرم مندلې یا پلول سیاست تا سیاست دان پاللی دی دیو بند تا چمن کے سنو گلان پاللی دی دیو بند تر قیامتا پورستا بجانشین وی دیو بند تر قیامتا پورستا بجانشین وی تر سوچی وی اسمان او غړې دلې دا زمين وي تر سوچ وي احناف او غړې دلې دا زمين وي تا شیخ شیر علی شاہ شیخ حسن جان پاللی دی دیو بند تا چمن کے سنگلان پاللی دی اسرار استاد شیر پا چمن بتل بہار وی چزڑ کی دی اخلاص او تک دی تل دا حق پلار وی چزڑ کی دی اخلاص او تک دی تل دا حق پلار وی نو خفن شیخ لاس
یا خفن شیخ لاس کا بو حسان پال لی دی دیو بند تا چمن کے سر گلان پال لی دی عظمت تد سلام تا درویشان پال لی دی دیو بند تا چمن کے سر گلان پال لی دی.